بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا ويتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فإنما اسمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهما كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم واخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا به. سورة البقرة مضمون به اعتبار سلوری سیوا اولا حصہ کی اثبات توحید و غدر بابنوا دعاتو تساو نا شبهات چی به اثبات رسالت واردی دی داغی جوابونه کول
کله چې دا دواړه حصے ختم کړي نو بیا دعوت توحید راړه و الہکم الہ واحد لا اله الا هو الرحمن الرحیم او باندې دلائل ذکر کړه په طریقه سره په ما سبقا مخکې پنځه دلائل عقلیه نو بیا اته دلائل عقلیه ذکر کړل مخکې نتیجه ذکر کړي وا فلا تجعلوا لله اندادا نو دلته زجر به شرک ورک ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا مخکې زجرو نو دلته تخویف ذکر کړ ولو يرى الذين ظلموا يرون العذاب ان القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب استبرأ الذين تبعوا من الذين اتبعوا وسرات کئی پا افعالو شرکی او باندے ذکر چه حلال حرام گردو لیو او داد افعالو شرکی او نو چه اللہ بے او شے حلال گردو لیو دیبو تا حرام وی یا اللہ با حرام گردو لیو دیبو تا حلال وی نورت کئی پا افعالو شرکی او باندے یا ایوہ الناس کلو مما فی الارض حلالا طیبا او خلقو خرید آغسنا چسمکا کی دی حلال او پاک چه حلال امی او پاک امی پاکی کو حلال نہیں پردی غنم دیتے خورے نا چه پاک امی او حلال امی سورہ مومنون کے ہم یو 50 آیات کے وہی ہے یا ایوہ الناس کلو مما فی الارض حلالا طیبا او خلقو خرید آغسنا چسمکا کی دی حلال او پاک او تابداری مکوی دا قدمون دا شیطان خطوات جمع خطوتون دا قدم توئی شیطان پا قدم باند قدم مقدار انہو لکم عدو مبین دا شیطان دستاو دبار دشمن خیارا سورہ فاتر کے شپگم آیاتو گورئی نوالتوئی ان شیطانا لکم عدون فتخذو عدوا انما یدو حزبو لیکونو من اصحاب السعیر شیطان ستاو دشمن دے دشمن ورطوائی انما یامرکم بسوء والفحشاء بے شکا دا شیطان حکم گئی تاسوتا بسوء والفحشاء سوء صفت رازی دا قول فحشاء صفت رازی دا فعل نمانا دا بے شکا دا شیطان حکم گئی تاسوتا پر ناکارا خبرو ناکارا کارونو دا بے آئے پکارونو سمطلبو دا شیطانو گمگئی تاسوتا پاکوالی شرکیو اور پافالی شرکیو باندے وان تقولو علاللہ ما لا تعلمون اور پدے باندے چوائی پا اللہ آواز تاسوار باندے نپوئے گئی وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ زجر ورکی بی استدلال الباطل چه باطلو باند دلیلو لی نی ہوئی چه دار تاویل شی دا اللہ دا حکم تابداریو کئی وی زمان مشرانو دا کردی دی کالا چویل شی دایتا تابداریو کئی دا آغا چرا لگری دی اللہ وائی دای بلکہ منگا تابداری کئی دا آغا چه مندلی منگ باغی باند اخبر مشران زمانگا مشرانو جسا کردی دی اکابرو سکڑی دی بس منگا غمانو تو تواراشا قرآن و سنت تا چه قرآن و سنت سوئی دیوئی زمان مشرانو جی سکڑی دی اکابرو سکڑی دی بس منگا غکو منگا اکابرو تابداریو نو اکابر که دا قرآن و سنت تابداری نو اغیی خو قرآن کتلو سورہ زمر کے دیرشم آیات کے وئی انکا میتون و انہم میتون
سورہ شعراء کی یوت آئم کی وئی والذی یمیتنی ثم یحیین. سورہ مومن یولسم آیات کی وئی قالوا ربنا امتنا اثنتين وحييتنا اثنتين. دو ځله مرګ او دو ځله ژوند. سورہ بقرہ کی 28 آیات کی ویلو کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم. سورہ ہجر کی 99 نمبر آیات کی وئی وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ یقین الموت. نو قرآن مرگ ذکر کئی ہوتا تینا انکار کے تو ایدہ اکابر مسلک دے. نو اکابر بس زی حالانکہ دا اکابر دا مسلک ندے کم جدے ہوئی منگا مشران سکڑی بس منگ باغا کوئی. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ کلا چویلشی دیتا تابداریو کئی دارا چرا لگلی دی اللہ وائی دی بلکہ منگا تابداری کو دارا چی مندلی منگا پاگی باند اخبر مشران جسکڑی منگ باغا کو قرآن پہ رد کئی ادورا دا کئیو اولو کان آباؤم لا یاکلون شیعا یو اگرچہ مشران دی نبویگی پہ اسی باندے او دویم ولا یحتدون او نپس عملار باندے روانو. نچہ مشر لا یاکلون دے و لا یحتدون دے نوغا پس بانزے معلومی گی دا چپا ہدایت دے او آک پویا دے نوغا پس زا او چہ ناپویا دے او لا یاقل دے لا یحتدون دے نو غیب سے بنزے. دا مشرانو اتباع الابا دا دلیل ندے دا مشرک دلیل لے. ہنچے مشران پوئی پا دین باندی دین نا خبری عاقلانی بیا ورپس اطللو کے ثواب دے. والذین تبعتم ذریتهم بإیمان الحقنا بهم ذریتهم. انت کی تابدارہ باندے اجر ورگئی زکر مشران پس عملہ روانو. شیخ القرآن نور اللہ مرقدہو بوے اچھے یاکلونی یحتدونی نبیاور پسیزا پا اہل عرفان کے مغیدالی کلی دی منگ ایمان پسیزو. اگه دا مطلب نه چې هغه ناپوی وغا قلانمو وغا یحتدونمو. گرچه ما داریم تقلید امام قول او باشد مدلل بردوان آیت باشد دلیل شیع خبر یا بریار دو قیاس استے پسار. دا غی دلیل یا آیتی یا خبری. ومثل الذین او قرآن کی پگنو زائنو کے دلیل دا باطل پرستو اتباع الآبادا. لگر سورہ مائدہ کی بوم یوصل سلورم آیات کے راضی سورہ آراف کی بوم 28 آیات کے سورہ ابراہیم کے 10 آیات اور سورہ زخرف کے 22 آیات. وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنِقُوا بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً. مثل الَّذِينَ كَفَرُوا کتاب سیبوے کے سیبوے دے مانا کئیو مثل کا یا محمد ومثل الَّذِينَ كَفَرُوا مثال سائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثال کافرانو. ستاو دا کافر مثال دا سے دے کمثال النائق والمنوق پشان اشپنکیو دا گڑو باندے چھ گڑو تشپنکے آواز کئی آئی پا مطلب نپوئی گی. دارنگ دائی ستا پا مطلب زان نپوہ کئی مثالا کسانو چھ کفر کڑ دے اوستا کمثال اللذی بشاندہ سڑی آغا ستا چھ غناوری باز
نکان دی دی گنگیان دی دی لاند دی دی فهم لا یاکلون دی کی عقل نشتا یا ایو الذین آمنوا مومنانو خورای دا پاک واغنا چمنگا رزق در کڑے تاسولا او شکر با سید اللہ کئی تاسو دے اللہ تا عبادت کا ان کی اس بیا رد کئی بشر کی فعلی انما حرم علیکم المیتتا بے شکا حرام دا بتاسو باندے خوراک دا مردارے والدما وینا ولحم الخنزیر وخد خنزیر وما إلا به لغير الله اواغا کلمہ چواد شاغبان دی بغیر دا اللہ نا مفسرین مانا کئیو وما إلا به لغیر اللہ اے مازو بہا لغیر اللہ خدا غیو نوع ذکر کئی دانا چھ مذبوحی نو اگا حرام دا او چھ مذبوحانی حلواء پراٹھی دینو گنی اگا جائز دی نا نا دا ټول حرام دی او قرآن کریم کی او زائنا وہ زائے دیتا حرام ویلے چھ دا بابا پا نم منختا پیشوا یو ذل پی آواز اوش مانند سگ و خوب دے حرمت پا دے کے سرایاتو کو دے بیا پا کلمہ باندے انہا حلالی گی سنگ سپے او خنزیر پا کلمہ نالالی گی نو چه دا بابا پا نوم یو ذل منختا ورکڑے شوا نو که توبہ بیاو باسی ام خو آغا شیب پلید دے حرام دے اغا با نخورے بیا مردار دے سپیتا بے ام ناچے پاگی با چاڑ راک کی او چارتا بے خاک کی زگ آغا دا سے پلید دے چھ پا طول امتونو کے نظر دا غیر اللہ آغا حرام و پلید و دے وی خوردا دا پیر سیب خوردا دا بابا خوردا دا خوردا آغا پلید دا آغا حرام دا آغا با نخورے پیر بابا علیہ الرحمت دا کتاب دے او آغا ذکر گئی پائے کہ تذکرۃ الابرار والاشرار آغا ذکر گئی صفحہ 241 کے آغا وہی فَالذَّابِحُ مُشْرِكٌ وَالْمَذْبُوحَةُ مَيْتَةٌ وَامْرَأَتُهُ بَائِنَةٌ کم یاو شے چاگای درگاہ کی دا بابا پنم باندے علال کو آغا مردار دے چاچے علال کا غا مشرک دے خزا پہ طلاق دا علوہ دے حرامیان دی دا خود پیر بابا ہوئی تو پیر بابا کتاب منی دارنگی ہدایت الابرار دا پیر مان کی کتاب دے اور دا شیرگار دا محتمیم نکلی کلے دے دا شیرگار دا محتمیم نکلی کلے ہو اور دا پیر مان کی کتاب دے زکا غیر مورید ہو نو پہ ہدایت الابرار سلم صفحہ کی لکی فَالذَّابِحُ مُشْرِكٌ وَالْمَذْبُوحَةُ مَيْتَةٌ وَامْرَأَتُهُ بَائِنَةٌ چاچ گڑ پیسا لال کو دا بابا پنم باندے نو اغا مردار دے چاچے لال کا اغا مشرک دے خزا پہ طلاق دا لوہ دے حرامیان دی دارنگے شاہ منصور بابا دا کتاب دے البرحان او بتفسیر دا سورہ فاتحہ کی دا شانی عبارت اغا نقل کرے وہ مصفحہ کی وَعَلَمْ أَنَّ مِمَّا انظُرُ الْغَوَامِ مِنَ الشَّمِ وَالزَّيْتِ وَالدَّرَاهِمِ وَالدَّنَانِرِ وَغَيْرِهَا إِلَى ذِرَاءِ الْأَوْلِيَاءِ الْكِرَامِ تَقَرُّبًا إِلَيْهِمْ فَهُوَ سُخْطٌ وَحَرَامٌ پوشا چیغا نظر پیش کئی عوام چغا ڈیوی او شمی او تیری او پیسی او روپائی قبرون دا اولیاء کرام لانو پلید دی او حرام ایو تا حرام وی شامی و تا حرام وی
مکتوبات کی حضرت مجدد سرورم جلد یو سالو اختما صفحہ کی ذکر کئی شد بابا پنوم نظر و منختا پیشوا حلوہ پراٹے غا حرام دی فتاوا زیزیا دردیر شما صفحہ 33 او صفحہ 92 کی ذکر کئی نظر غیر اللہ حرام دے بحر الرائق دویم جلد صفحہ 297 کی ذکر کئی نظر غیر اللہ حرام دے مالا بد منو لسما صفحہ کی ذکر کئی نظر غیر اللہ حرام دے ارشاد الطالبین کے شلمہ صفحہ کی اخون درویزہ بابا ذکر کئی نظر د بابا پنم بازی چپیشی آغا حرام دے فتاوا علمگیریہ صفحہ یوصل یو یائمہ کی ذکر کئی نظر د غیر اللہ حرام دے شرع مناسک کی ملالی القاری صفحہ 138 کی ذکر کئی نظر غیر اللہ حرام دے تفسیر عزیزی صفحہ 610 کی ذکر کئی شد بابا پنوم باندے نظر پیش غیر اللہ پنوم پیش آغا حرام دے فتاوا عزیزیہ صفحہ 444 کی ذکر کئی نظر غیر اللہ حرام دے فتاوا رشیدیہ صفحہ 108 کی ذکر کئی فتاوا دارالعلوم دیوبند صفحہ 170 کی ذکر کئی شد بل چاپنم نظر و منختا پیشوا آغا حرام دے و پلیتے میاتا مسائل کی شاہ ساک رحمت اللہ علیہ وہ یائمہ صفحہ کی ذکر کئی دور مختار کتاب الزبائح کی ذکر گئی نظر غیر اللہ آغا حرام دے اقتضاء صراط المستقیم کے صفحہ 125 کی ذکر گئی نظر غیر اللہ حرام دے مدارج السالکین یوکم دے ارشمہ صفحہ کی ذکر گئی نظر غیر اللہ حرام دے او 15 سالو اختماع کے السنن والمبتدعات صفحہ 107 ذکر گئی چھ نظر غیر اللہ پنم پیش آغا حرام دے نظم البیان صفحہ 42 کی ذکر کئی نظر غیر اللہ حرام دے تفسیر حقانی آغا ذکر کئی نظر غیر اللہ حرام دے دا یوازی کتابونا نوئی قرآن وزای ذکر کئی چھ نظر و منفت دا بابا پنم پیش آغا حرام دا حدیث کے راضی آغا حدیث الکفایہ فی علم روایہ کی خطیب بغدادی صفحہ 175 کی ذکر کرے دار سلمان دارنگی مسند احمد اغم ذکر کرے کتاب التوحید کی محمد بن عبدالوہاب رحمت اللہ علیہ یوکم 50 صفحہ کی ذکر کرے قرۃ العیون الموحدین کے صفحہ 88 کی ذکر کرے حضرت سلمان روایت دے عن طارق ابن حشاب عن سلمان حضرت سلمان روایت دے چاگوی دخل رجل الجنت فی ذباب ودخل رجل النار فی ذباب یو سڑے دی یو مجھ فوجبان جنت تلیو او بل سڑے دی یو مجھ فوجبان جانم تلیو قالو وکے فضالک یا سلمان اگئی سلمان دا سنگا چھتا یو مجھ فوج جنت او جانم تا قالا مر رجلانی علا قوم لهم سنامون اغرید وطنا پیو قوم با تیر شو آئی درگاہونا جوڑ کھڑیو او یو تن بے نپرے خودو ترسو چاگبا منختا نور کھڑے تو چی طالبو ما سوارتا چی بدلو نو ملکان کی او زیارتو او دا گاڑی بہتا ادری دا خلقو بہتا پیسے خوردو لے دا ما تا یاد دی او جی کم با آخواو شیشی سارا چی وکم ساسو اغلا بیور کے ہاں دا بابا تا منختا خوردو اسنا گاڑی واوڑی چڑھایا نم کے
زکاو دا چڑان امسختے وی نو دا منخت بے غردولا اگتے یو تیوی فقالو لأہدہما قرب یو تن تیوی غردو دا بابا شکرانا قالا لیسا انی شیئون اگے ما سخصشتینا قالو قرب ولو دا بابا اگے وی غردو اگر کیاو مچی فقرب دا بابا اگر مچونی و اگر دا بابا منختا دا کتا منجور خو پا مچون گزارا کی دے خو پا ہر سے سخال وا بدے خوری مر چرگوڑے بدے خوری سخال پراٹی آبا خوری پا بابا باندے بچی شے نپری دی دے با تناستی اگر مچونی و اوی غردو کلا چاہا مرشا اللہ جہنم تولے گا شتا دا بل چاپنو منختا ورکولا وقالو للآخر قرب بل دیوی غردو دا بابا شکرانا قال ما گندو لیا تقربا دون اللہ شیعہ زبیدہ اللہ نا دا بل چا منختے نا غردو ما شاگ داوی فضربو نقو ودخل الجنہ اگلے سٹ پتورا باندے ہو اگا اللہ جنت تولے گا یو مچ بابا منختین وردولے ادے نن پاکستان کی دا اوقاف وزیر دے تھے او دا اوقاف آمدن اگا ٹول دا نظر نیاز زیارتون دی اگا حکومت سر دی اوقاف اغسطی دی او پائی کی پپوڑا باندی پیسے را ٹولئی بوجو کیا چاہی دورا پیسے دا نظر نیار دا بیام دی خواری بیام دی بدالی زکا نظرون او منخت راتو لیو او قرآن کریم وہ زایا اغیتا حرام وی مورتے پا نکاح او دل حرام ویلی دی خوچ منخت دا بابا پا نوم باندے پیشوا چه دا یو لسم دا سن حسین شربت دے دا فلانے شے دے دا فلانے دا دا بابا شکرانہ دا نواغیت حرام ویلی دی سورہ مائدہ آیت نمبر 3 درے مگو رئی نوالتا موئیو حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ بہ احلال پا لغت عربی کی پمانا دا آواز کولو راجی لگا عربوی استحل صبیو چگا کلماشم احلال تو بالحلال چگا مکرا چه میاش آغا دا چه آواز بیوشو چه دا بابا منختا بس شے حرام دے کلمہ حرام دا آغا شے حرام دے وما اہل لغیر اللہ بہ اواغ کلمہ چوازو شب بغیر دا اللہ نپاگی والمنحنقت والموقوذت والمتردیت والنطیہ وما قلصب الا ما زکیتم وما ذبح علی النصب اواغ چلال شوب درگاونو باندے وما ذبح علی النصب نصب بے آغا زائتائی چه بے دی دائی بابا ناس پکڑی ازاد بابا مغارے دی اب آغی بے قسم گھوڑ حلفت بما اراد حول عوضین وانصاب ترکن لد سائرو بابا مغارے دی ازاد بابا چیلے زائی دی آئی تبی نصبی ومازو بیعال نصب آغا چال آل شوب درگاہنو باندے نو آغا حرام دی ادے وی دا خورده دا ادا گن پدی وقت کوئی را بایگی دا سخالوا ادے و تناس دے خورده خورما سورہ مائدہ آیت نمبر 90 اگوری نبی سورہ مائدہ آیت نمبر 90 نبی ادے وی پیر سیب سغتلے وما خورده میں خوڑا یا ایوہ الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب
والانصاب وړل درګاونو ته والازلام او قسمت معلومول بغشو باندې رجس من عمل شیطان یو د نجس او یو د رجس نجس هغه پلیتای ته وایي چې بوی ته نه ځي رجس هغه پلیتای ته وایي چې بوی ته ځي لکه بول او دسماته نو قرآن ورته نجس نه وي رجس وي رجس من عمل شیطان ودا غلی سوټه د شیطان اده ناز ده د شیطان سوټه خوري په وخت را بېږي وي دا حلوا دا اداوي هدا خوردان خورل شي ته وي غلو ته وي رجس من عمل شیطان فجتنبوه دا فجتنبوه څخه د مزارې ده کنه امر ده امر ځان دې وساته رجس من عمل شیطان ودا غلی سوټه د شیطان دا ګنده من عمل شیطان کار د شیطان رجس من عمل شیطان فجتنبوه لعلکم تفلحون ځان ساتئ د دینا خامخا شئ به کامیاب دارنګه سورہ انعام آیت نمبر 121 یوشتما ولا تاكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه مخرج دا غسنا چې یاد نکړې شي نوم د الله پاک باندې وانه لفسق او دا شی پلیتو هغه ته پلیتو وانه لفسق او دا شی پلیتو دارنگی آیت نمبر 145 سورہ انعام قل لا جدو فیما اوحی الی محرما علی طاعم یطعمہ الا یکون میتۃ او دما مسفوحا او لحم خنزیر فإنه رجس او فسقا احل لغیر اللہ به یا غش پلیتا وحلا لغیر اللہ بے چوازوشی بغیر دا اللہ نپاغی باندے او فسقن وحلا لغیر اللہ بے یا غشے پلیتا چوازوشی بغیر دا اللہ نپاغی باندے چدا نظر غیر اللہ دے اگا پلیت دے اگا حرام دے دارنگی سورہ حج آیت نمبر 30 دیرشمو گو رئی نوالتا ہوئی ذالک ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان فاجتنبوا الرجس من الأوثان امر کړی فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور ځان بچ کئی دا گنا یعنی چه درگاہونو تبی شوی دی دارنگی سورہ نحل کے مویو چاران دی او ځان ته نو ساتي مری نو دور اوخره چې صادر ایثار شي فمن استر غیر باغین سوچ محتاج نوی نافرمانی کونگی دا اللہ ولا عادنا نوی زیادے کونگی دا حدنا نشتر گناہ پدا یقینا اللہ دے بخونگی مہربانا ان الذین یکتمون ما انزل اللہ من الکتاب او زجر ورگئی مسئلہ گرانہ دا مشکل دا ناکارا ملنگانا پیران غبای دشمنانی مسئلہ پٹانا کی یقیناً آگسان چغی پٹائی آغا چرا لے گلی دی اللہ من الکتاب دا قرآن ویسرون بی ثمن قلیلا ورگئی بدے باندے دا دنیا لگا اولائکا ما یاکلون فی بطون من النار گورا یو عمل ذکر کو دو عمل یو ان الذین یکتمون ما انزل اللہ من الکتاب یو دا اللہ کتاب پٹ کو دا اللہ کتاب انوی او دوی مویسرون بی ثمن قلیلا
پا دے باندی دنیا غورکا دا دنیا دا وجنا دا مال او دولت دا وجنا دا خدای کتاب پٹکا دا دعا عملے اگرل سزاگانی لگی رشمی رئیو اولائکا ما یاکلون فی بطونی من النار دا کسان ناچائی بگیڑو کے مگر اوری گیڑا کے واچو چھ دا خدای کتاب پٹکا ما یاکلون فی بطونی من النار ادویم ولا یکلمهم اللہ یوم القیامة خبر بون کی دی سرا اللہ پر وقت دا قیامت دا قیامت پر کنار دا غصے دا اللہ نا چا اللہ بہتا دور غصی خبر بور سر نکی ولا یکلمهم اللہ یوم القیامة ولا یزکیهم نبا پاک کی دی لرا اللہ دا مصیبتننا او سالورم سزا ولهم عذاب علیم دی لدے عذاب دردناک دعا عمل دی او سزاگانے سالور ذکر کرے ذکا عملون ناکارو ولهم عذاب علیم دی لدے عذاب دردناک اولئک الذین اشتروا گمراہ لرا فبدل ہدایت کی والعذاب بالمغفرہ او عذاب پا مقابلت بخنا کی فما اصبرهم على النار نسوچے دے چی صبری کدی لرا پور نظر دا غیر اللہ اخوڑ حرامی اخوڑل دا بابا منختی اخوڑی حدیث کے راضی کل لحم نبت من الحرام فالجنت علی الحرام ہر وخا چدا حرامونا جوڑا شوا جنت باغی باندے حرام دے او دی نظر تناز دی اخری او منخ دے او اجاد بابا خوردا دا اولائک اللذین شرعوا الضلالت بالہدا داغ کسانی چی غرقل گمراہ لراب بلد ہدایت کے او عذاب بدلد بخنا کی نس صبر کدی لرپور ذالک بیان اللہ نزل الكتاب بالحق دا دے دا وجنا چی اللہ را لگلے کتاب دا پار خیار کلو دا حق او یقینا کسان چی خلاف کب کتاب کے لفی شقاق بعید آئی دے بخلاف لرک دا حق نا لارل دا حق نا دیر لرشو دائی ختم کا ادلے سال بیرنا درم مضمون دا صورت درم مضمون جہاد فی سبیل اللہ تعالی سنگ چه دا موز دا پارا شرطو ندی جامع و پاکی زائی با پاکی مخبت قبلی تایی لاس با اللہ تا تابدار اولاد شرطو ندی داغا سے دا جہاد دا پارا شرطو ندی دانا چار سڑے با ٹوپا کرالی امڑی بکی از جہاد کو دا جہاد دا پارا با امیر با اجازت کئی داغی دا پارا با تربیت دا مجاہدہ و دا سپاہی داغی دا پارا با دا ملک امنی داغی دا پارا با دا قرآن امنی نو بیا با حالت جہاد کے پا میدان کے و دا میدان دا پارا بیا قوانینی ہاں ذکر کئی اول دری منازل ذکر گئی جہاد یو دا مجاہد تربیت سپاہی و تربیت کے نسنگا بے تربیت کے تشدانا چکلک بئی او تکڑا بئی او ٹوپک بچلوشین تشدانا صحابہ انہوں کاکول کی ٹریننگ کرے ہو او نیک کوہاٹ او انگو کی ٹریننگ کرے ہو واغی لونو سلطنتونا اغالو لی کری ہو اوگئی ملکونا فتح کریو زکا علامہ اقبال وئی تو نمیدانی کی آئینی تو چیستا زیر گردو سر تمگینی تو چیستا تا تا پتہ نہیں چستا آئین سے شیرے کتاب زندہ قرآن حکیم حکمت اولا زالستو قدیم آگا قرآن دے چنائے حکمت لا زال و قدیم دے حکمت لا زالستو قدیم داغی حکمت لا زال دے او داغی حکمت قدیم دے آغا قرآن دے او علامہ اقبال وئی
न फिक्र बज़माराई न जिक्र जाम बादा है, फुनून जंग का आईन बिल्कुल सीधा सादा है। उतारे नौ के खंजर दुश्मनानी दिन की सीने में, यही है आज़म अपना और यही अपना इरादा है। हदा फुनून जंग आईन आगा कुरान दे आगा लास के वाला अब्दुल्लाह इब्न मुबारक दागा अक्सर जमाना पर जिहाद की तेरा शुरू हुआ और मैदान जिहाद ने खत लिखले फुज़ैल इब्न अयास था नवागी की वत लिखलियो या आबिदल हरमैन इल्ला अबसरतना ला लिमदानक बिल इबादत तलबू ओ द हरमैन इबादत कौन किया कता मंगली दले तो पोशो जते इबादत के लोबे के मन का नयखज़िबु जहदहु बिदुमोही फनुहुरना बिदिमाइना ततखज़बू ताज़ खपला नंगी बहु को बांधल वंदकड़ा जमंगा सीने पे विनु बांधल वंदे शुइदी रेहुला बीरे लकुम मनाहनु अबीरुल्ला वाजु सनाबिक वल गुबारुल अत्यबू तासले द मशका द अंबरबुई मुबारक छी आ मंगले द तुरु गशलांगार हाजा किताबुल्लाह वलक़द अताना मिन मक़ाल नबीना क़ौलुन सहीहुन सादिक़ुन ला यकज़िबू मुंतज़ पैगंबर खबर रागलेगा रिश्ती खबरा ला यक्तमिउ बारु खैलिल्लाहि फी अनफिमरे व दुखानु नारिन तलहबू चगद दुड़ा गर्द गुबार च मैदान जिहाद के रसीदले मुजाहिद था आगा और जहन्नम और बने और की हादा किताबुल्लाहि यंदिकु बैनना लैसा शहीदु बिमय्यतिन ला यकज़िबू और मुंतदा अल्लाह किताब ली शहीद बस मरने दे मैदान जिहाद के अगर जिहाद करो खूब शुरू तो जिहादों का अवल तो मुजाहिद तरबियत और दागे पिंज़ सिफतुन दा अकीदे और पिंज़ दा अमल अकीदा वाला अवल समका और ब्या वाला अमल वहाँ जिक्र कई ले सल बिर्रान दुअल्लु जुआकुम नदा नीकी अड़ा वल्द मुखलुस्तासो पर तरफ द मशरिका व द मगरिब समझ लो सरब शिकुड़त नीकी नदा शनफलुन तदिकार बसवेले वलाकिन्नल बिर्रा मन आमना बिल्लाह लेकिन नीकी नीकी दागा चादा वलाकिन्नल बिर्रा बिर्रु मन आमना बिल्लाह या वलाकिन्नल बिर्रा यानी वलाकिन ज़ल बिर्र मन आमना बिल्लाह लेकिन खावंद ने कहा सुख दे चीमान राड़ अल्लाह पर आखिरत यौ सिफत मन आमना बिल्लाह द्वेम वल यौमिल आखिर और द्रेम वल मलाइकति और मलाइकु बांधे सलोरम वल किताब और किताबुनु बांधे और बिज़म वन नबीना और बांबिया अलैहिस्सलाम अवल दा चाहिए भाई ईमानी अगब मुआहिदी पाला में ईमानी क़यामत बमनी जमा सर बाला हिसाब कई जुल्म बने कई मलाइक बमनी किताबुन अंबिया बमनी और पिंज़ा मुतालिक दा अमल यौ व आतल माला ला हुब्बी वर कई माल लरा सरद मिने दर अल्लाह सरा हुब्बी के ज़मीर राजिर अल्लाह ता वर कई माल लरा सरद मिने दर अल्लाह सरा चाला सरे मिने दर कमाल लगे नुम लने लगई तारीफ न लगई सिफत न लगई देवा जिच अल्लाह सरे मीनदा यौ माना दा व आतल माला ला हुब्बी वर कई माल लरा सरद मिन अल्लाह सरा या ही जमीन राजिर दे मालता वर कई माल लरा सरद मिन दे माल सरा चिखपले माल डेर ख्वाख दे खुद ब्या उमदा अल्लाह पर लारा की लगई माल ख्वाख दे और ब्याम सरद देना दा अल्लाह पर लारा की लगई
लगा सूरह बलद की स्वार लसम आयात की वही है फकुरा कबतना इतामुन फी यौमिन ज़ी मस्ग़बा यतीमन ज़ा मक़रबतिन औ मिस्कीनन ज़ा मतरबा सद मखलूक़ात ज़ात कई द शिरक व बिदअत ना औ इतामुन फी यौमिन ज़ी मस्ग़बा यतीमन ज़ा मक़रबतिन औ मिस्कीनन ज़ा मतरबा या माल लगुले चाल वर्गा गरीब ला चे खावरू की प्रोत दे आरा पासा उचाती का रोड़ा वाला वर्गा औ इतामुन फी यौमिन ज़ी मस्ग़बा यतीमन ज़ा मक़रबा औ मिस्कीनन ज़ा मतरबा यतीम ला वर्गा जस्ताख पल्ले पे इंसानियत के गरीब ला वर्गा अजज ला वर्गा दारंग सूरह दार अतमयात के मुई वआतल माला ला हुब्बी वर्गई माल लरा सरद मिन दे माल सरा और चाले वर्गई ज़वील कुर्बा अखबलवानुल्लाह यतीमानुल्लाह मिस्किनानुल्लाह वब्न सबीले और मुसाफिरुल्लाह वसाइलीना उख्तुन गुलाद पारदुद्दीन वफिर रिकाब और बाजादुल सटुनु के आगाज़ाइन लगई छिपाई के दखल को सटुना आजादी की शिरक और बिदअत होना पागा दरसुन लगई आगाज़ाइन लगई चाहे के शिरक और बिदअत ना दखल को सट आजादी की ददमाल लगी टोल बेजाया वाक़ाम सलाता वाद ज़कात पाबंदी गई मुज़व्वर गई ज़कात वल्मुफ़ून बिअहदिहिम इज़ा अहदू और बल सिफत पूरा वाले गई बुआदो कला चवादे उकड़े व साबिरीन फिल बासाई व ज़र्रा यौ सिफत जिक्र का व आतल माला लाउबी ज़विल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीन व इब्न सबील व साइलिन व फिर रिकाब द्वेम व अक़ाम सलाता पाबंदी कई मुज़ा और द्रेम व आतल ज़कात ज़कात और गई माल लगई सलोरमा वल्मुफ़ून बिअहदिहिम इज़ा अहदू पूरा वाले गई बुआदो कले चवादे उखड़े वादा दे उखड़ा ब्याह पूरा का अमीर सर दे वादा करे ज़बान रसो केगम ब्याह में मैदान की जंगेगी अमीर सर दे वादा करेगा जबस्तान आबाद कार को बिया दावे से द्वारा जी जज्बा की बरगोले गोर्दे लकर कटवाए हो बिया दे यार सहीरी शेहुल कुरान सरे वादे नहीं करती चमंग बाल कुरान और सुन्नत खिदमत को शेहुल कुरान सरे वादा करे वा चमंग बा द कुरान और सुन्नत खिदमत को और मंग बा दरसुन आम को मंग बदाम मरकज नहीं रहो दे मरकज सरबा मंग खलताउन और मरकज को अगवादी दिवाय सशवे आया उलमाल बंबीर तालब काउकुम और सालना शेखुल कुरान या बूना इधर तमा तलामीज़ अक्सरहुम वक्त ज़ुहा क़ब्ल al-वफ़ात बिश्रीना शेल कुरान हुए मा कान मोदी दफनुकुम ली फी तुराबे वलाकिन मोदी तर्तुकु दर्सिकुम लिल आलमीना फअजाबहु अस्हाबहु बिउहुदिहिम हादा सहाबत बिल अमीरिल मुमिनीना काल तय्यिब बिअहदिही व सुखिही हादा सहाबत मिन नबिय्यिल मुमिनीना बारिक दुरूसा दुरूसहु तंजीमहु नज़्मत दुरर सिल्का दुरर फिल मुत्तकीना वादी उमखड़े मरकज बने रहो दे मरकज से बड़ा उल्डीगो आवादी सशवे वल्मुफ़ून बिअहदिहिम इज़ा अहदू पूरा गवाले गई बुआदो कले चवादे उगड़े वो साबिरीन फिल बासाई व ज़र्रा सबर का उनकी बहुत तावान तकलीफों के कतावान राजी उम सबर कई क तकलीफ राजी उम सबर कई
وحین الباس او وقت جنگ کے اولئک الذین صدقوا و اولئک هم المتقون دا کسان دا دی رشتینی و اولئک هم المتقون او دا کسان هم دی تقوادار آگا چاہتا ہو نوی چار چاہتا ہو اتخصاڑے آگا چاہتے ہو نوی چی دو بٹائی بسر کڑی دا اکتا کتا گوری آگا چاہتے ہو نوی چی مدرسہ چالو مو دیر لوی طالبان دی را سرا آگا چاہتے ہوئی چاہک لگو لارو اولئک الذین صدقوا و اولئک هم المتقون یا ایوہ الذین آمنوا مجاہد تربیت شاو کلک شاو اس ملک اندرونی فساد دے او امن نشتا نو مجاہد بسرحد جہاد نشی کولے حالا کولے شی چھ ملک اندرونی امن نی امن بالا راضی چھ سالور قوانین اغا نافذ سی زیاد نا صرف سالور قوانین پا عدالتونو تا چکالا لار شے دو قسم وکیلانی یو تا فوجداری وئی او بل تا دیوانی وئی فوجداری کے سنا آگئی چاہد جنگ جگڑے چاکو چاڑے او ٹوپا کی او دیوانی اگیتا وئی چاگا دا زمکی او دا جائداد دی دا دو قسم کے سنئی دوارا قسم کے سنہ پا دو قوانینو ختمی فوجداری کے سنہ آغا ختمی باول قانون باندے یا ایوہ الذین آمنوا ومؤمنان کتب علیکم القصاص فی القتلہ مقرر شوئے تاسو باندے بدلا پا قتل کیے قصاص پا قتل کیے نو قصاص کو لازم نہ دے کہ معافی کی نو بس معاف دے نو سنگا وئی چی کتب علیکم القصاص دل دی مطلب دا دے چی مقتول باندے دا لازم دا فرض دا چی دے با قصاص تغاڑک دی دے با وئی چی ما قتل کڑے دے ظلم میں کڑے دے اور بس ما قصاص کئی ما وجد نہیں مقتول وارثانو تب وئی تو کاغی بیا معاف کئی ماں بے کیا کہ وجنی بے وجنی مرگ موکن وئی با ماں کو دا مجبورائی نہ کرے ہو ماں دا دی وجہ کرے بیا بزان لا دلیلم گوری مرگ بے موٹی بیا بولا دلیل گوری ناروا بزان لا روا کئی ہو نہ دانا قتل اوکر اگر قتل کولے شی یا ایوہ الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلہ لازم نے تاسو باندے مقرر شوئے تاسو باندے قصاص پا قتل کیے سمطلب تبغاڑک دے قتل تا کہ مقتول وارثان دے معاف کئی بس معاف دی کی دیت دے والی خدا نا چھ تبغاڑا نک دے او حاکم با ورطوئی چھ دا قتل کرے ستاسو خوخلا کوج نہیں او کماف کو یہ دا رب دا قانونو چھ غلام براو لگی اصیل بے مڑکو نو آگئی بوین نا من خود اصیل پا بدل کے غلام نو وجنو من باتی اصیل وجنو پختانے ہم دا غسی ہے چھ سوک مرلے کی زوی بے مائی کڑی زوی تا بے سنوئی پلار بولا وجنی حالا کولی وی دا سر ساڑے تے مڑ کئی نو مر کو آگا ندے کڑی چتا آگا وجنی چاچے کڑے وے ستا قاتل آگا دے ستا بدل پا آگا باندے دے نو دا آگی رد کئی الحر بالحر دا رد کئی دا ما زامہ العرب الحر بالحر ان کا حاصل بدلہ دا حاصل کی او غلام بدلہ دا غلام کی خدا بدلہ دا خزی کی فمن فیا لہو من اخی شیئون آگا قاتل چاف اوگلے شو آگا طرف آدرور دے مقتول دسشی اخی مراد وارث دے کاغا روری کاغا زیئی کاغا خزی
فمن عفی له من اخیه شیء هغه قاتل چې عفو وکړی شو هغه ته طرفه د ورور د مقتول نه د وارث د مقتول نه د څه شي فاتباهم بالمعروف نو ورپسې کېدل دي په ښې طریقې باندې او ادا کول دي ته په ښې طریقه څه مطلب وارث معاف کړي او دیت غواړي نو بیا به ولې دیت صحیح ورکړي واداء الیه باحسان ذلک تخفیف من ربکم ورحمه دا معافي دا سانتیا دا طرف در استاسو نو مهربانی او چاچ زیاد دیو که پس دینا نو دل دی عذاب دردناک ولکم فی القصاص حیاتن تاسو لا بہت قصاص کی بدلا غستو کی جوند خوشحالائی دے اے خاوندانو دا عقل خامغاو یری گئی دا اللہ دا حیات یعنی خوشحالائی جوند چه قصاص اغسطیشی نو بیا با ملک قتل نکی گی خلق با پارانی قصاص کم ځای اغسطی شي خپه ته یې وته چې قتل د کړی دی ګواهان پشته خو چې جج ټپي شي نو جج به وایي خپې کم طرف ته وي سر یې کم طرف ته و جج به ورته وایي ورځ وه که شپه وه شپه وه نو لایټ پې غټ لګېدلی او که وړوکې نو دا شکونه به پکې پیدا کوي نو بیا با قاتل اغا معاف کی خلاص شي اکیس باغا وګړي نو مقتول والا وای چې تا خور الله فیصله ورکړه زما خپل فیصله کو نو هغه ټوپک راوالي نو چې هغه مرګو کی نو بیا چې د چا ټوپک تړ کیږي نو هغه دغه سره نږدې شي نو چې هغه سره نږدې شي د څلور پنځو کاسو ډله جوړ شي نو بیا هغه بدمعشان شي نو بیا هغه قتلونه کوي په اجرت هم قتلونه کوي او دغسې هم کوي او ډاکې هم کوي او غلاګانې هم کوي دا حکومت جوړ کړي دا غله داسې کېدی نشي چې پولیس ته غل نه معلوم داسې خبره ده خو پولیس والا پکې حصه‌داري غله د دی خلکي دای بکی حصه‌داري او دای د بکی حصہ ورکي دای د بکی پوره برخه ورکي ګینه غلا چې کله وشي او ته تانی تورشا او ته وای زه راپورټ درج کوم زمانه غلا شوی دا پولیس والا د راپورټ نه درج کوي تر څو چې د پوره زور نه راوسته زګا راپورټ نه درج کوي چې بیا خو پته لګي چې غلا شوی ده د په علاقه کې نو بیا په هغه زور راځي د افسرانو چې ستا په علاقه کې غلا شوی ده غل معلوم کا غل خود ته معلومي خود د ورسره عیسی نو دی بیا راپورټ نه درج کوي د دې وجه نه درج کوي نو بیا څه کوي دا چې زما علاقه نه دا د هغه خلکو علاقه ده هغه وایي دا د هغه خلکو علاقه ده نو یوې په یو راړی یا بلې په بل راړی چې د ګټي بیا د ده علاقې او چې د تاواني نو بیا د بل علاقې ته واړی دا زما علاقه نه دا د علاقه ده دا د علاقه ده د بل علاقې ته واړی غلا نشي کولی چې پولیس ورسره شریک نه شریکي حصه‌داري ورسره نو د هغې علاج بیا دای چې خلک روډ ته راوځي روډ بلاک کي نو چې پوه شي چې اوس خو خبره بل شان کیږي او بره خلکو ته پته لګي افسرانو ته چې روډ ولې بلاک دی نو هغوی به تپوس کوي خلک به وایي چې دغه زموږ غلا شو دی راپورټ نه درج کړو زر وایي موږ یې د الله پیدا کوو په یو ورځ کې پیدا کړی غل روډ به ورته بند دی جلوس به وباسي په میډیا باندې به پریس کانفرنس کې نو شرمول باکین والا حدیث کی راضی د قیامت د علامات نه دادا و اکرم الرجل مخافت شره دی او سړی عزت با د یاره د شر د هغه نه کیږي چې د هغه د شر نه به یریږي نو عزت به کوي یعنی هسې به عزت نه کوي نو ته به شر جوړې نو
ویره په دې ملک دهشتګردي ده او شر دی دهشتګردي او شر د دوی د لاسه دی که دوی قانون صحیح نافذ که اسم نشته که دوی د غلو سره حصدار نو پولیس والا اسم نشته ټول ور سره حصداري غل چې غلا کوي د علاقې ایس ایچ او د علاقې تانیدار هغه ور سره حصداري هغه لا باقاعده حصه ورکوي او چې هغه ور سره حصدار نه وي هیڅو غلا او که ته غلونی وي وته حواله کې چې دا غل مې نیولې دا ور سره ثبوت دی نو په درې مرض هغه ورته وایي جرګه ولا بوزي چې ما په کې خلاصون ګورې مونږ ته ګران دی نو تاسو به پولیس والا جرګه رالی چلے تاسو رضا کوي ځکه دا هغه مرګره دي نیولې په نو تاسو به جرګه غل چرته کې غل نو لاس کټ نشو اګه عدالت ته پیش کی نو داړو ګناه نه داړو جرم نه دی نغل ضمانت شي راوځي بل داغه نه غټه غلا کوي قاتل قتل ډو ګناه نه دی داغه ضمانت شي راوځي بل نه بل مړ کی سزا خو نشته دو تانو لا سزا ورکا په ځلا کې او ته بیا وګوره چې غلا وشي خلک راجمه دا داغه مخې ولا سزا ورکا پولیس وی غلونی و چې بل پته لګي غل څه شه یاره داغه خسر راغلی و هغه چې نوې چې ځان وجنما نو مونږه د یاري نه پرې خو ودی وجنی کنه کنجره ما خوا چې بغلی نکاح تاړو نو دا نو ویتا چې دا مور سره دنه کې دا مور سره دا نه هغه پریدي دا غلط دای د لاسه پیدا شو جوارګر د دای د لاسه قاتلان د دای د لاسه پیدا شو چې سزا نشته او کوم ملک چې عدالت نه دای به دک انجامي دغه شربه په کې زیاتیږي او دهشتګردي به زیاتیږي او فساد به زیاتیږي او اس نتیجه به نه راوځي من ته وایي یاره دهشتګردي به څنګه ختميږي دهشتګردي ته ماته ځلا والا کا او ته چې څنګه ته یو کا امن راو که په ځلا کې مان چا سره خو زونو بیا زب سړې نه وته هم نو بیا وی پر ریاست کې ریاست جوړي بیا زر ولدا نو مور کی یی ته والا کې او سم سړی دا چې بیا امن راځي او کنه امن دای راولي ولا ګونګل کې سازه حیاتون تاسو لا بدلاوستو کې ژوند خوشاله دی اے خاوندان دا عقل صرف ملا و طالب غریب مجرم دے انیوا رکا چه پتے انہ لگی کم جیل کے دے و کم زائی کے دے خواہ ما ذکر چه بیا با کیسو چلی گی نو میند بے جاڑی خز بے جاڑی بچی بے جاڑی اگر غریب با خبرم نہیں ہے اگر دے چتکڑے یا روکڑے بے بلا من شاگردان اگه بوتلل و کالا و تا کالا بعد اگه پری خودل سچالک سپی ثابت نشو نو دا و کالا چه دا جیل تیر که دای پسکی تیر که چه سپی ثابت نشو آسی ذکر چه عجزو کمزورو غریبو سوکے دا تاپوس نو او دا تاپوسے که نو تا مجرمی آخو الله چې بیا आवाज ولارې نو بیا خو در سره ودرېږي هم نه ته به والله منډې ووایې هغه به تا ته پلار شي بیا ستا به نه مني ته به یې پویه کې هغه به نه مني نو سړی به ورسره څه کوي او یاره دا دهشتګردي به څنګه ختمېږي دا خو ستا د لاسه جوړه شوې ده د علاقې ایس پي به وي او د علاقې ډي سي به وي او پای کې به فساد کېږي کوي یې نه امن نه راولي ولا ګوفل قصاص حیاتون تاسو لا په بدلا غسو کې ژوند خوشاله دی وخاوندانو د عقل خامغاوي هریږي د الله نه کتب علیکم دویم قانون تقسیم الاموال بالقانون الشرعي
پاول قانونی فوجداری مقدمات ختم کرل دویم قانون دیوانی مقدمات داغی علاج کتب علیکم مقرر شده پتاسو باندی کلچ حاضر شی اوستاستا مرگ کپری خود ایمال خیر قرطبی مانا که ایمال مقرر شده مفعول مالا مسلم فائلو الوصیت للوالدین وصیت دپارا د مور او پلار او خپلوانو بالمعروفی په قانون د شرع باندې معروف نه مراد د قانون د شرع آیت منسوخ نه دی قانون د شریعت نه مراد دی سړی مړیږي وصیت به وکړي زما ترکا زما مال په قانون شرعي باندې تقسیم کوي جګړې خو به دې راځي چې رور ته وایي تا عیسا زیاته واغسته ماله دې کمه راکړه ځکه شرع ما نو چې کله هغه له شریعت کومه مقرر کړه هغه دې ورکړه ایسوم نشته خور رور ته وایي توم د هغه پلار زیه د کم پلار چې زه لورې ما د هغه په مال کې د هغه په جایداد کې ستا هم حصه ده او زما هم حصه ده ماله زما حصه راکه په کار مې ده که خور وایي نالمه زما د چیل روکېدو ځای نه روکوما زه روندارې باندې به عزتمند یم پرور به عزتمند یم نالمه نادلي خو چې علي نو هغې له به د هغې حصه ورکې دا د هغې حق دی هغې له د هغې حصه ورکه نو چې نه ورکې نو کیسونه جوړ شي نو یو خوا رور ولاړي بل خوا خور ولاړي یو وایي زما حصہ دوره دا بل وی نا دا دوره نه دا مور له د هغې حق ورکا چې د هغې کومه حصه ده هغه ورله ورکا دا نه چې ته وایې دې له زما پلار طلاق ورکړی په ځان کدن کې دې له زما پلار نه د هغې حصه ده هغه د مور ده هغې له د هغې حصه ورکا لور له د هغې حصه ورکا جنگ نشته جګړه نشته خو په قانون شرعي تقسیم کا کتب علیکم مقرر شوی په تاسو کله چې حاضر شي یو ستاسو ته مرګ پرېښود مال مقرر شوی وصیت دپاره د مور او پلار او خپلوانو په قانون د شرع باندې حقا علی المتقین لایق ده په متقیانو باندې او معروف نه مراد قانون د شرع فمن بدلونو چاچی بدل گدی وصیت لرا پس داغینا چواورد دیلا نو بیشکا گناہ دی پا کسانو باندے چه بدلی دی وصیت لا یقینا اللہ دیوری دن کے اپوا فمن خاف من موسین سوچو یرید خافا علما سوچ پواشد وصیت کون گنا جنفن او اسما جنفن عدول عن الحق دا ظلمنا او اسمن یاد گنانا نو صلحیو کا پمیند دائی کے یعنی موسی وصیت کون کی او دا موسیٰ لهم کے چچالا وصیت کئی فلا اسم علیہ نشتے گناہ پا دباندے ان اللہ غفور الرحیم یقینا اللہ دے بخون کے مہربانا صلح واللہ کے آغا ویدہ دا پتے استاد سرشا نور سمقوارا بس ٹھیک شوا فمن خواب من موسن جنفن او اسما سوچ پواشد وصیت کا ان کی نا دا ظلم یاد گناہ نو صلحیو کا پمیند دائی کے فلا اسما علیہ نشتہ دے گناہ پا دباندے ان اللہ غفور الرحیم یقینا اللہ دے بخون کے مہربانا درم ایسا کے دا مجاہد تربیت دا پارا لس اصول ذکر کرل پینزہ متعلق دا عقیدی اور پینزہ متعلق دا عمل مجاہد تربیت شکو ملک کے فساد دے ملک کے امن نشتے نغاو بسرادات سو جنگی چاندرونی دہشت گردی او فساد دے نو دا آگے دے پارا دو قوانین ذکر شو یو قانون چه دا ظالم نا دی بدلا واغستے شی
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دورو او اگر آگے توافی کو یو بادشاہ راغلے او ایمان راوڑے و توافی کو یو بدو لے سپیڑا ورکڑا اگا بدو باندی چی حضرت عمر تاوی حضرت عمر اگر آگوکتاو دا حرم نے ہوئی استا او اگا باندی چی تیوی آگا سی سپیڑا ورکا سنچ تالے در کڑے وا مرگر ورطوی دا دیر لوی سڑے دے اسے نا بیا مرتد شی او کافر شی آگا یو شمزا لدی شی دے دے وجہ سے خدای قانون پریدما او بدل تینا انتقام تینا واغس بیا آگا مرتد شو او بیا پا جنگ قنسلین کی چکالا مخی لراغے ویکا مالے سپیڑا نو راکر زمانو مرتد شوے صحابہ و تاویستا پا شاندر دیر مرتد شینو اسلام تا پہ نقصان نہ رسی او قانون جاری کپے او قانون جاری کرے ہوئے پہار دور کے حق پرستو دویم قانون دا چھ مال و دولت پا قانون شرعی باندی تقسیم کئی جگڑے بان راجی آگا تاسوئے سادرنو سانڈے ستڑی شوئی نا ما تا ستڑی خیارا شوئی اگر دیر راوڑی دے چھوٹی شوئی